د ژوند عجایبي. د فرانسوي شاعر ژاک پریر د یو نظم ژباړه. چې مځکه ټوله و په تکه سپینه واوره پټه، په دغه واوره کې یو چا و چرته لومه ایښې، سپینه ګیدړه خپل نصیب کړه په هغې ورپېښه، ناڅاپه کړپ سو په دې لومه یې پنجه کښېښوده، پوه سوه یو دم چې د بلا په خوله یې پښه کښېښوده. اوس بیا پر واوره باندې وو د وینو څاڅکي پراته، له دغه څاڅکو سره څنګ پر څنګ و پلونه روان. سپینه ګیدړه په درو پښو وه مخ په وړاندې تللې، ګوره چې څنګه یې له لومې و پنجه ایستلې، د دې بلا له خولې هغې و ګوډه پښه ایستلې. چې مازدیګر و، زړی لمر د پرېوتو په حال کې سپینې ګیدړې و یو سوی په خوله کې ټینګ نیولی، ویې غاښونه د هغه د تن په غوښه کې ډوب او دغه ژوی لا ژوندی و، په کیسه چلېده. واوره پرته وه، لور په لور سړه هوا چلېده.